حتی مخامد نور او مخامد مخکیک دا فیدرال غلطون کو طولن هر کل ایوا کرد. سلام ساری مشای پا مکرد ایاران تی وی یوتیوب چینل چخه تازه و مهم خبر تا. دا اسلامی جمعیت گون یا مشر اتا مخامد نور او دا اسلامی وحدت گون مشر مخامد مخکیک پا جلا جلا خبر پانو که دا افغانستان فدرال غوښتون کو ټولنې ملاتړ کړی او دا ډول نظام یې په هیوادونو کې اغیزناک بللی دی. د افغانستان د فدرال غوښتون کو ټولنې په نوم یو نوی سیاسي خوځښت پرون خپل حضور اعلان کړ. عطا محمد نور نن د دې نوي خوځښت اعلان او موجودیت هر کالی کړی او لیکلی دی چې په نامه تمرکز نظام باور لري او فدرالي نظام تاییدوي. عطا محمد نور په دغه اعلامیه کې لیکلی دی چې په داسې حال کې چې د افغانستان اسلامي جمعیت د مرکزي صدارتي نظام په غیر متمرکز نظام بدلولو باور لري، غیر متمرکز فدرالي نظام یو داسې نظام دی چې د نړۍ په نورو هیوادونو کې هم اغیزناک ثابت شوی دی. بلورې بیا د افغانستان د خلکو وحدت ګوند مشر محمد مخکیک فدرالیزم تر بل هر نظام د خلکو حقوقونو ته نږدې بللی او دا د خوځښت هرکلی کړی دی. دغه د اسلامي امارت ضد سیاستوال د یکشنبې په ورځ په یوه خبرپاڼه کې لیکلی چې د نورو نظامونو په پرتله فدرالیزم د خلکو له حقوقونو سره تړلی دی. د هغه په خبره درې لسیزې وړاندې د افغانستان د خلکو د وحدت ګوند پخوانی مشر عبدالعلی مزاری دا فدرالی نظام د جوړېدو وړاندیز کړی و. د افغانستان فدرال غوښتونکو ټولنې پرون د یو شمېر سیاستوالو او د افغانستان د ولسي جرګې د هغو پخوانیو غړو په ګډون خپل د موجودیت اعلان وکړ چې دا ډول نظام پلوي دي. له بلې خوا د حکومت مشرانو په تیرو دوو لسیزو کې تل له فدرالي نظام سره مخالفت ښودلی او دا ډول نظام یې د افغانستان تجزیې ته د زمینې برابرول بللی دي. د دوی په خبره افغانستان چې له نږدې څلوېښتو کلونو راهیسې جګړې او د ګاونډیانو له مداخلې سره مخ دی، دا نظام یې سره پشلی شي. باید یادونه وشي چې د افغانستان څخه تښتېدلي سیاسیون د بېلابېلو خوځښتونو اعلان کوي، خو افغان ولس وایي چې دوی د نورو هیوادونو لپاره کار کوي او د جګړې ټیکه اخلي چې هر ډول بایه یا افغان ولس ورکوي.